وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم إن مسمياتها لما كانت عنصر الكلام وبسائطها التي يتركب منها. دیکھ غرض دا علامہ بیضاوی سلورم بحث دے چې الفاظ تهجی د سورتونو په اوایلو کې ولې راوړی شو، د دې څه فایده ده؟ د دې خو ډېرې فایدې دي، خو یو دوه دې ذکر کوي. یوه فایده دا ده، اوله چې د قرآن کریم اعجاز ته پکې اشاره ده بغیر د توجه د مبلغ نه. او دویمه فایده دا ده چې اعجاز د قرآن ته پکې اشاره ده سره د دې نه چې مبلغ ته وکتلی شي. لکه تاسو په فرق پوه شئ. د اول وجه خلاصه دا ده چې د دې الفاظ تهجی چې دا د اسما دي، د دې اسما و مسمیات دا ماده د کلام دي، یعنی کلام د دې نه جوړ شوی دی. نو دا هر کله چې د دې د مسمیاتو نه کلام جوړ شو، یعنی الف لام میم دا اسما دي او ا لا ما دای مسمیات دي. عربي ټولي دنیا خبرې اترې د دې مسمیاتو نه جوړې دي. نو دا عناصر د کلام دي، بسایط او مواد د کلام دي، کلام د دې نه جوړ شو. نو د سورتونو په ابتدا کې د کلام د مادو اسما ذکر کړل چې د قرآن مخالفینو ته چیلنج ورکړی شي، تنبیه ورکړی شي، هغه راویښ کړی شي چې تاسو خو د قرآن سره مقابله کوئ، نو قرآن خو د هغو بسایطو نه جوړ دی، قرآن کریم خو د هغې موادو نه جوړ دی، قرآن کریم خو د هغې حروف مبانی نه جوړ دی. د کومونه چې ستاسو اشعار جوړ دي، ستاسو کلامونه تی جوړ دي، نو دا خو داسې حروف نه دي، داسې بسایط او مادې د دې کلام نه دي چې هغه تاسو ته نه درځي. راشئ مقابله وکئ که نه. نو د اول وهلت نه خلکو له چیلنج ورکړه، راویښې کړه چې د چیلنج لاره درته کولاو ده، د مقابلې لاره درته کولاو ده، راځئ مقابله وکئ. خو دې کې قرآن اعجاز بیان شو، خو مبلغ له خو پکې ونه کتل شو بغیر د مبلغ نه. تاسو کتاب ته وګورئ. ثم ان مسمیاتها، بیا مسماګانې د دې اسماو لما كانت عنصر الكلام چې ماده د کلام و بسائطه التي هغه بسائطو یترکب منها چې کلام د دې بسائطو نه جوړ شوی و. افتتحت السورة، شروع کړی شو دا سورت بطائفتن په یوې حصې منها د اسماو د دې مسمیاتو نه. شروع خو په اسماو شوې ده، په مسمیاتو خو نه ده شوې. د څه دپاره؟ ایقاظا لمن تحدي بالقرآن، د دې دپاره چې راویښ شي هغه څوک چې چاته چلنج په قرآن ورکړل شوی، وتنبیها هغوی ته خبرداری شي علا په دې خبره ان المطلوع علیهم چې څه په دوی لوستل کېږي دا کلام داسې کلام دی منظوم مما ینظمون منه کلامهم، جوړ دی د هغه څه نه چې دوی ته کلامونه جوړوي. فلو کان من عند غیر الله تعالی لما عجزوا عن آخرهم، کدا د غیر الله د طرفه وی نو دوی به عاجزه نه وي عن آخرهم ټول. عن آخرهم معنی عجزا صادرا عن آخرهم، دوی به عاجز نه وي په داسې عجز سره چې صادر دی د اول نه تر اخره پورې، ټول په ټوله به نه وي عاجز. مع تظاهرهم، سره د دې نه چې د یو د بل سره مدد کوي، و قوت فصاحتهم، او سره د دې نه چې فصاحت کې بلا مضبوط دي. نو دوی به نه وي عاجز سوي عن الاتیان
دراتک بما د هغه سنه یدانی چې د قرآن سره قریب دی د قرآن مشابه کتاب نه به نه وي عاجز شوي نو چې عاجزه شو دا د دې دلیل دی چې قرآن معجز دی هلکه تاسو د دې وجې په خلاصې پوه نه شئ پوه شئ وليكون اولو دا دویمه وجه ده دا اسماء مقطعات یا الفاظ تهجی په ابتدا د سورو کې راوړی شو د دې دپاره چې اول د سامعینو غوږ وټنګئ په یو قسم اعجاز سره چې قرآن معجز دی څنګه معجز دی دا الف با تا او دا بسایت یا دا اسما یا دا مسمیات په دې خو هغه څوک تلفظ کوي چې چا نه خط زده کړی یا د چا نه سبق ویلی صحیح شو نو چې نه چا د چا نه خط زده کړی دی نه د ناظرې سبق ویلی دی او چرته د معلم سره یا د کاتب سره وخت نه دی تیر کړی او هغه تکلم د صورت په ابتدا کې په دې الفاظ تهجی باندې کوي نو دا یو امر مستغرب دی مستبعد دی خارق للعادت دی نو معلومه شو چې دا معجزه ده تاسو به پوه شئ خو دا معجزه ده په نظر سره مبلغ ته مبلغ ته پکې وکتلی شو چې د نطق په داسې الفاظو باندې وکړو چې نه د چا نه زده کړي دي نه چېرته مخکې کتاب کې لیدلی دي نه ورته چا په لیکلو ښودلي دي نه ورته چا په وینا ښودلي دي او د دې الفاظو صدور یې وکړو نو د خلکو له یو چیلنج شه چې راشئ مقابله ورسره وکړئ ګورئ وليكون چې شي اول ما یقرع الاسماء اول هغه څه چې غوږونه ټنګوي مستقل شي بنوع من الاعجاز په یو قسم اعجاز فإن النطق تکلم باسماء الحروف په نومونو د دې حروفو مختص دی بمن په هغه چا خط ته چې لیکلي کړي و درس درس یې کړی فاما من الأمي الذي د هغه امینا لم يخالط الكتاب چې د کاتبانو سره چې کم دی دغه نه کړی دا مخالطت نه کړی او هغه په تکلم کې په مستغرب دا ناشتا دی مستبعد دی خارق د عادت دی کل کتابت و تلاوت لکه کتابت او تلاوت چې د دنه مستغرب دی سیما خاص کر وقد راعى في ذلك ما يعجز عنه الادیب او رعایت کړی دی په دې تکلم کې د هغه څه چې عاجز دی د دین ادیب العریب ماهره الفائق فی فنی په خپل فن کې ډېر اوچته سړی هم داسې نشي کولی هغه څه دي چې د داسې کار کړی دی چې د ماهر سړی هم نشي کولی هغه دا دی وهو انه اورد فی هذه الفواتح د راوړي دي په دې فواتحو کې یعنی په دغو څیزونو کې چې د صورت شروع یې کړې ده څه راوړي دي 14 اسما 14 نمونه پکې راوړي دي 14 دا 14 حروف چې کوم دي دا مکررات چې حذف کې 14 جوړیږي یا لکه ماته لږ وګورئ دا حروف دا الفاظ مقطعات دا په 9 سورتونو کې راوړل شوي دي او په 13 آیاتونو کې راوړل شوي دي صحیح شو په 9 کومو سورتونو کې راوړل شوي اتو سورتونو په ابتدا کې الف لام میم دی د 15 سورتونو په سر کې الف لام را دی دا 14 یو یاسین 14 یو کاف ها یا عین صاد 15 یو طه 14 دو طاسین میم څو شو او یو طاسین څو شو یو صاد شل شو شپږ حامیم شپږیش او یو حامیم عین سین قاف ویش یو قاف او یو نون نهایش الکه په پوه شئ نو دا نه اتیش دیر آیاتونه شو په 13 آیاتونه نهایش سورتونه دي 13 آیاتونه دي
دا حروف دا الفاظ مقطعات چې دي ټول په ټوله چې تاسو وګورئ نو شپږ اویا د قرآن په ابتدا کې راوړل شوي الف لام میم الف لام را دا ټول چې وشماري څو شو شپږ اویا صحیح شو دا چې مکررات ته کټ کې نو څو جوړ شو 14 پاتې شو کم 14 پاتې شوي دي دا 14 پاتې شو څو 14 اوس دا 14 چې کوم دي دا نیم د الفاظ تهجیو ده حروف معجم یا الفاظ تهجی په الف باتا سپاره کې په دی اول مخ کې څو دانی دي څو دي نه هیڅ درنه دا کتل کنه هغه د مطالعه وکای کنه یلکه د الف سره نه هیڅ او د الف نه بغیر 28 الف کو ور سره حساب نه کینو 28 دي نو 14 د دیو نیمه شو اپ نه هیڅ صورتونو کې راغلي دي نو کاله پر سره حساب کې نو دا سودي نه هدي نو په دومره صورتونو کې راول شوی چې د دې پشان دي په حساب کې الکه په دا څومره غټ یو تناسب دی وهو هغه دا د چنه اورد در وړي دی په دې فواتحو کې 14 اسما 14 اسماء هي نصف اسامي حروف المعجم دا نیم نمونه د حروف معجم دي الا تعد فيها الالف كالف پکې ونشمیرل شي نو نیم شو کنه الف نه بغیر تی شو دای نیم شو حرفن براسها کالف حرف براسها ونه غنل شي هله کبه پوښي په 29 سورتن په 9 سورتونو کې راوړل شوی دی بیا عددها پشمیر د دې حروف معجمو اذا عد فی الالف چالف پکې وشمارل شي او مشتملتن علی انصاف انواعها او دا مشتمل دی په نیمایي انواع د دې په دې حروف کې چې څومره تقسیم د تاسو د تجوید په اعتبار سره هر تقسیم کې نیم تقریبا راوړل شوی تقریبا ځکه وایم چې دا نسب په درې قسمه ده نسب په دوه قسمه ده یو نسب حقیقی ده او یو نسب اعتباری ده نسب حقیقی لکه د اتو نیمه سالور او نسب اعتباری لکه د وو نیمه درې یا د وو نیمه سالور د وو نیمه چې درې واخلې نو دې ته نسب اقل وای او د وو نیمه چې سالور واخلې نو دې ته نسب اکثر وای الکه تاسو په اصطلاح پوه شئ دا دې یادای فذکر من المحموسه یلکه اول په حروفو کې دا تقسیم دی چې حروف په دوه قسمه دي یو محموسه دي بل مجهوره دي محموسه هغه حروف ته وایي چې د هغې اعتماد په مخرج باندې کمزوری او مجهوره هغې ته وایي چې د هغې اعتماد په مخرج باندې مضبوطي هلکه پې پوه شئ نو د محموسو نه دی نیم راوړي دي نیم فذکر من المحموسه د محموسه وهي د محموسه هغې ته وایي یضعف الاعتماد چې اعتماد پکې کمزوری په مخرج باندې ويجمعها او دا را جمع کړي دي دي 17 کا خصفه 17 کا خصفه سوچو سین تا شین ها ثا کاف سوچو او خصفه لسو د دې نه سوره وړي دي نسبها نیم کم نیم ها صاد سین کاف الکه په پوه شئ نو چې محموسه لس شو نو د محموسه و زد مجهوره ده مجهوره نور اتلس شو سوچو تاسو په پوه ومن البواقی المجهوره د باقی مجهوره ونه چې اتلس دی نسبها نیم راوړل شوي یجمعه جمع کړي دي لن یقطع امرن لام نون څو شو 2
یا قاف طا عین او امرن نه شو کنه نه دا تل سینمایی ده کنه الکه تاسو په دې پوه نه شئ بیا بل تقسیم دی په دې حروفو کې بعضې دې ته شدیده وایي او بعضو ته رخوه وایي الکه شدیده او رخوه شدیده اته دي څو دي اته دي نو د دې نه څلور راوړل شوي دي کم اته دي شدیده اجدت طبقک څو شو اته شو ګوره ومن الشدیدة الثمانیه المجموعه فی اجدت طبقک اربعه څلور راوړل شوي کم څلور یجمعها عقیتک راجمع کړي دي دې چې عقیتک هلکه پې پوه شئ ښه چې اته شدیده شو نو شل پاتې شو ومن البواقی الرخوه د نورو رخوهونه چې شل دي عشرة لس راوړل شوي چې نیم دي یجمعها جمع کړي دي دي حمسن علی نصره هلکه پې پوه شئ حمسن علی نصره دا پکې د رخوهونه راوړل شوي دي دریم تقسیم په حروفو کې بعض مطبقه دي او بعض منفتحه دي مطبقه کمو ته وایي هلکه مطبقه کمو ته وایي او منفتحه کمو ته وایي منفتحه کمو ته وایي چې شونډې پې کلاویږي که نه انفتاح پکې راځي ومن المطبقة التي او د مطبقهونه هغه چې هغه صاد دی ضاد دی طا ده ضا ده دا څلور شو نصفها نیم راوړل شوي دي چې صاد او ضاد یا لکه صاد او طا څه راوړل شوي دي صاد او طا نو چې څلورو مطبقه شو او دا نور ټول منفتحه دي څلیرش د دې څلیرشتو نه نسبها نیم راوړل شوي دي څو راوړل شوي دي نیم راوړل شوي دي نیمې څو دي دولس دي الف لام میم را کاف ها یا عین سین ها قاف او نون هلکه پې پوه شئ ومن القلقلة د قلقلې نه وهي دا قلقله حروف هغه حروف دي تسترف عند خروجها چې دیکه خوري په وخت د خروج کې قلقله کې سړی دیکه خوري که نه هلکه قلقله پېژنئ ما ته وګورئ دا څټک دغه در سره که نه دا مضبوط څټک او هغې ته دغه له لاندې اوسپنه یو درز ورکې داسې چې درز خو درز شي خو د درز سره به داسې هغه دیکه وخوري هغې ته قلقله وایي په دې حروفو کې هم داسې ده ښه دا کم کم دی ویجمعها قد تبج قد تبج دی هلکه پې پوه شئ قد تبج تاسو پې پوه شئ نو دا څو شو څو دي پنځه دي پنځه نسب عقل راوړل شوی دی نسب عقل طا او قاف ولی لقلتها د وجه د قلت د حروف قلقلونه د دې استعمال کم دی ومن اللینتین الیا لینتین یا او ها ده تاسې پې پوه شئ د دې نه چې راوړل شوي دي یا راوړل شوې ده د واو او یا نه صرف یا راوړل شوې ده ولې لانها اقل ثقلا ځکه دا په ثقل کې ډېره کمه ده بیا په حروفو کې بل تقسیم دی یو مستعلیه دي او بل منخفضه دي د مستعلیه کومو ته ویلې ته یتصاعد الصوت بها فی الحنک الاعلی چې اواز پکې اوچتېږي بره ته الوته وهي سبعة هغه ودي قاف صاد طا خا غین او ضاد او ضا د دې نه نسب عقل راوړل شوی دی چې قاف صاد او طا
ومن البواقی المنخفضه چې مستعلیه وشو نو څو پاتې شو 21 د دې 21 منخفضه او نسبها نیم راوړل شوي دي. کم نیم راوړل شوي دي؟ الف لام میم را کاف ها یا عین می سین جیم نون. الکه په پوه شئ که په پوه نه شئ؟ په پوه شئ؟ 11 دي وهم من حروف البدل دي زبان بس سبب